الشيطان الرجيم فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. دا مخکینی آیات تتمه دا دې آیات عنوان دی تخویب اخروی منکرینو د قران کریم لا او تخویب اخروی مکذبینو د الله د کتاب لا چې قران دی. مخکې آیات کې ویلې کساس شکی چې موږ به د قران کې شک وکړو چې دا د الله د خوانه نه دی نو تاسو یو سورته راوړئ. دې آیات کې وایي دا کار تاسو چرې نه شئ کولای نو چې نه شئ کولای ایمان راوړی او د ایمان په وجه د الله د عذاب نه ځان بچ کړئ. د فعلم تفعلو کې دې تفاده تعقیب د پاره وایي او مقصد د دې د رستا د دعوت د مقابلې نه نو یو خلک تاسو د قران مقابله نشئ کولای او معنا دا ده فإن لم تفعلوا کونکی تاسو دا کار نو جزا د ان مقدره ده چې په امنو به بس قران باندې ایمان راوړی چې په قران ایمان راوړی نو الله به د جهنم نه بچ کی. د څه کې یو نحوی اعتراض ده هغه دا ده چې ان ولم د دوړو حروف عامله دي او هر یو تن تقاضا د عمل کوي ځان له خپل معمول غواړي ځکه ان په حروف مشبه بالفعل کې دي د دې عمل یو شان دی او لم په حروف جازمه کې دي د دې عمل بل شان دی. یا اعتراض په دې طریقه وکړي چې دلته ان په لم داخل شوی دی او ولا يدخل عامل على عامل یو عامل په بل عامل نه داخليږي نو چې یو عامل په بل نه داخليږي نو دلته ان ولې په لم داخل شوی دی نو دا غي جواب دا دی چې دلته ان غیر عامله دی ان څه شی دی غیر عامله دی په لفظ کې او ان چې کله غیر عامله شو نو لم خپل عمل وکړه یعنی ان دې تفعلو کې عمل نه دی کړی او لفظ د لم په تفعلو کې عمل کړی دی او بیا دې ان په مجموعه داخل شوی دی نو ان اول خو عمل نه دی کړی او که عمل یې کړی نو ان عمل په مجموعه کې کړی دی چې هغه اتیان بالمثل دی او د لم په تفعلو کې عمل کړی دی نو عامل په عامل نه دی داخل شوی ولم تفعلوا دې ته جمله معترضه وایي بین الشرط والجزاء ابن عادل وایي او دا جمله د شرط او د جزاء منځ کې راغلې ده دا اخبار دی د اعجاز د قران نه
او دا مستقل اعجاز دی. ګوره آیات کې دوه قسمه اعجاز شو، یو تحدی و او دویم اخبار د اعجاز نه دی چې ولن تفعلوا، آینده کې د قیامت پورې هیچیرې د قرآن څوک مقابله نشي کولی. او دې جمله معترضه کې علما وایي یو وهم د په شوی دی، هغه دا دی چې اوس به څوک مقابله ونه کړي، کیدای شي آینده کې به وکړي. نو الله جواب وکړ چې ولن تفعلوا، آینده کې هیڅ څوک مقابله نشي کولی. بیا دا سوال او جواب څوک ونه کړي چې د شرط او جزا منځ کې خو مناسبت پکاري. نو دلته خو د شرط او جزا منځ کې مناسبت نشته دی. څنګه؟ د فتق النار التي دا جزا ده، او لم تفعلوا دا شرط دی. نو معنی دا که مقابله مو ونه کړه نو د اور نه ځان بچ کړئ. نو د اور او د نه مقابلې څه دغه دی ده مناسبت دی، او شرط او جزا کې خو مناسبت پکاري. نو اصل دا دی دلته جزا پټه ده. فإن لم تفعلوا فآمنوا واتقوا بالإيمان النار، کدا کارم ونک نو ایمان راولای او د ایمان په وجه د جهنم نه بزان بچ کی. یا جزا د سیدا فإن لم تفعلوا فاعبدوا ربكم وآمنوا بالرسول والقرآن، کچیر دا کارم ونک نو د الله بندگی وکي او تاسو په پیغمبر او په قران ایمان راوړی ځان بچ کړئ د اور نه. کوم اور؟ التی غور وقودها الناس والحجاره. دا وقودها الناس د صفت د جهنم د اور دی، او دا د ډیر هیبت د وجه نه ویلې دی. ور اور دی خو داسې اور دی چې د دنیا په اور کې لرګي سوځي او د جهنم په اور کې ګټي او انسانان سوځي. الله دې زموږ وساتي. وقود چې د وو پتح شي نو د دې معنی ده ما یتوقد من الحطب، د جهنم لرګي او خس و خاشاک چې دا وقود شي. لکه دلته معنی ده التي اغا وقودها الناس چې دا غي خس و خاشاک او دا غي بلیدل د لرګو پسې الناس والحجاره، د انسانان به اور کوي، د ګټې به به اور کوي. او که دا وقود شي په سمې د وو باندې شي نو بیا معنی ده توقد مطلق بلیدلو ته وایي. خو دلته پتحه ده نو معنی به دا وکړي چې د خشاکو په ذهب کې خلق سوځي. الله دې وکړي موږ نه سوځي. جهنم ډېر سخور دی، الناس خلق به سوځي. د دین هغه خلق دي چې هغه د الله دین نه مني، هغه ته مراد دي. او دلیل پرې وعدت للکافرین دی. دلته سوال راځي چې جهنم اور کې چې انسانان سوځي نو پیران هم پکې سوځي کنه؟ نو هغه ولي ونه ویلې؟ څه ویلي وای چې وقودها الناس والجنات؟ نو د هغې جواب دا دی چې د جهنم اور کې پیران هم سوځي خو هغې د انسانانو تابع کړي دي. لکه په احکام شرعیه کې چې پیری د انسان تابع و، منځ حکم شوی دی چې اقیمو الصلاة، د انسانانو منځ وکړي پیرانو ته هم دی. نو دغه شان په اور کې هم سیزنو کې پیری د هغه تابع دی. او دلیل په آیات سورة الرحمن دی، یرسل علیکما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. او د سورة جن آیات دی، واما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. به د دې ګټو نه څه مراد دی؟ نو دې کې د علماو درې مشهور اقوال دي. یو دا دی چې دا یو قسم له ګټې دي چې هغې ته کبریت وایي. څه ورته وایي؟ کبریت. مونږ او تاسو ته ګوګړ وایو. او دغه ګټې تخصیص وایي ځکه شوی دی. قرطبي لیکلي دي چې یو خو دغه ګټه ډېر زر اور اخلي، دویم د دغه ګټې بوی ډېر مردار دی، دریم لوګي ډېر دی، بل دې بدن پر ډېر چوخ پې وسته کیږي، او بل اور ډېر ګرم دی او لمبې ډېرې سختې دي.
دسی گٹی بم کی سوزی چورم زرخلی بویم خوش دے لگیم دیر دے بدن پسیم زر پہ وسط کی گی گرمائشم دیر سخ دے اللہ دیتی وساتی دا قول دا چا دے دا عبداللہ ابن عباس و عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما دویم قول دا ربیع ابن انس دے چی ابن کثیر ابن جوزی و قرطبی تے نقل کرے دے چی دا دین حجارت الاسنام مراد دی اگا کانی چی دیتی بوتان جوڑ کری ہو ابن جوزی وی اسنام هم اللتی عبدوها ابن کثیر وی حجارت الاسنام خرطوبیم لیکلی دی دا دی دا بوتان بم وسوزی ولی بم وسوزی چی دا دی دا معبود حقارت راشی او درین قول اغدا دے چی دا عامی گٹی دی رب العالمین با جہنم لدسی گٹی پیدا کی چی غو ایسا دا گٹو لرگو پس ایمان سوزی امام با غویوی وفيه دليل على عظمة تلك النار ويديك دليل ده پدې باندې چې دا دې لوی ور ده دا ګټه به ورته او د لږ په شان لمبه به وي الله دې موږ دې نه وساتي د جهنم دې زیت خوشي حالات دي چې څوک له ورغه نو تبه برباد شو د سکروټې د ور به جهنم را ورځي ترمی به شررین کل قصر تبوی چه دا غٹ غٹ بلڈنگونه دی او رب العالمین وی اعدت للکافرین جهنم تیار شوی دی کافر اللہ قرآن کریم کی دا جهنم تیاری ایولس آیاتونو کی ذکر دا او پسی غدر اعتدنا بانی ایولسو کی ذکر دا دا اعدت دا اعداد نا دی اعداد تیار اولو تا وی بلکل جہنم تیار دے او دے آیات کی دلیل دے پدے بانے دے آیات کی او نور آیاتونو کی چھے جنت او جہنم دا موجود دی تکہ وہ عدت سی غد پہلے مازی مجھولی را وڑے دا او دے باپ کی دیر آیاتونا پا قرآن و حدیث کی را غلی دی مپسر قرطبی لکلی دی دے آیات دلان دے چھے وفیہ دلیلن على ما يقوله أهل الحق من أن النار موجودة مخلوقة خلافا للمبتدعة ويديك دليل دي على سنة الجماعة شاغي ويجي جنة جهنم تيار دي أو دي مبتدعون دلت معتزلة مراد دي شاغي ويجي جهنم تيار دي لا آيات كي دليل دي دي باني چه تيار دي ابن كثير وي وقد استدل كثير من أهل السنة بهذه الآية على أن النار موجودة الآن ودير يعني سنة والجماعة بدي دليل نيولة في جهنم وسم تيار دي زكا وعدة الله ويلي دي حافظ ابن كثير دي الدلان دي كده دي جهنم تيار دي دي بارك يوتو حديث واوري يو حديث امام مسلم راوڑه دي چه ده جنت و ده جهنم چه ده جگر شوا نو جنت ویل زغواره ما و جهنم ویل زغواره ما احتجت النار والجنة نو فقالت النار يدخلن الجبارون والمتكبرون جهنم ویل زغواره ما زکا متكبر و غد خالق مال رازی او ده چه کورتا چه غد خالق ورزی اغا خیی او دا غوی علی دا جانت زخواره ما یدخلنی دعفا و المساکین دا مسکینان زمان خوال رازی و دا رسول اللہ دا خلق خوخو بخاری که دا روایت دے او گد روایت دے بے رب العالمین ولی پیسلا وکڑا چی جنگ مکوی جہنم تیوی انتظم عذابی طالبان دیز عذاب و رکوما نتب اخبال زی اخواره او جانت تیوی علی چی تزما رحمت تا باندې رحم کوم خلق باندې نو ته په خپل ځای باندې خی نو دا دلیل دی په دې باندې چې جنت او جهنم تیار دي کنه وې تیار نو جګړه به کوم ځای کې کوله دا د بخاری مسلم روایت دی دویم دا ابو هريره سره نو روایت دی مسلم کوم دی مسلم احمد کوم دی ابن حبان کوم دی رسول الله صلی الله علیه و سلم ناسو
سمع وجبا دا اللہ نبی او کڑنگا سہنتی واورے دا وجبا دی تا وچ جور زیتا یو چو روح ور زیتا سی او جڑک خونتی وکی دا اللہ نبی ویلے تدرون ما حازا تا اس تا پتشتا دا سیدی صحابہ ویلے اللہ رسول فویگی رسول اللہ ویلے حجر رومی بیه پی النار مصبعین خریپا پا ہوا یحوی پی النار الان حتی انتہا الى قعرها دنن اویا کالا مخ کی جہنم تا یو گٹا ور غرسے دلی و وسی یختا ور غرسے دلا دا جرقی دا دیو جنوکو دا دلیل دے پدے چی جہنم شتا دے درم حدیثا جوور اللہ تویل ربا اکل بعضی بعضا زما بعضی بعضی او خور دیر گرم شوین یا اللہ تما تا اجازہ وکی اللہ تو ویلی زی او دو ساگانی اخلا یو سا پا اوڑی کی اخلی گرمی دا آغین دا او دو یم سا پا جمی کی اخلی دا اخلی موی دا آغین دا سلورم بخاری کی حدیث دے صلات الکسوب نور چی طور شویو نو نبی سلام مخ کی روستا شدی منز کی نو چا تو ویلی یا رسول اللہ دا ولی وی جہنم میویل دا حدیث دا اسراء میراج کم دے چا رسول اللہ علیہ السلام جہنم او جنت لی دلیو بس دا دلیل دے پدی بانے چی جنت او جہنم تیار شوی دی بیدل تا یو خبر زیہن کی دا خدا دے چی دا جنت او جہنم اللہ مخ کی ولی تیار کرا نو خلق فردیر پیدیم ذکر کئی زمین دا سلوی پیدیدام دا چی درشی تا پوسم نئی پکار خوز آرا کلی حالی کچا تا دا شکر آشی چی رب العالمین دا جنت او جہنم ولی تیار کرا دا غیر جواب داده چه دا مخی نه تیار کرده چه خلق کوشش شو کی اوزان تی بچ کی دوی ما پیدا داده دا مومنان و دا کافران و روحونا حدیث کی دی دا مومن روح چه دی آنو اینا نسمت المؤمن تویرون تعلق من شجر الجنه دا مومنان چه مرشی دی دا روحونا مرخان و ججورو کی او دا جنت نخوراک کی او دا کافر روح چه دی دا جهنم تزید نو دنیا که دا خلق ملکی دل نو اللہ را جنت و جهنم تیار پیش دا روحونی دا وسنو لورزی در این داده دنیا که دا جهنم و دا جنت اثار موجودو لکه اوڑ جمع دا جهنم براست دیکن او حدیث که را غیری صحابی چه روانو سعد بن معاذ دی اغوی اینی لأجدو ريح الجنة دون جبل احدنا ما ترج احد غرنا دیخوا دی جنت بوی را باندی را غلی دی رب العالمین تیار کردی دی چه دا ساری دنیا کی خکارشی او دی اعید داد کی کافران یرئیم چه کافر دس سخور دی خو مومنانو لزیر امور کئی چه مومنانو برد کافر دی تاسی تخلاصی ہوئی د کوپر نزان و ساتی او دلت کافرین خاص کرد سرد دینا چه بازی مومنان بر بوله ورزی دا غیر وجه دادا چه مومن بر ورزی خواه غبا میشنه او عدت للکافرین ابدا کافر با امیشه دا پارا بیدی که مرجعه دا دینا دلیل ونیو چه گناه دا ایمان تا ایس نقصان نور کئی گناه دا ایمان سرسن نور کئی نقصان نور کئی زکر گورا جہنم دے اللہ کافر رو لتا یار کردے دے دسی انویل چی گناہگار مومنان بم بکی او دا غویل خوارجو چی نکو گناہ سڑے کافر کی گی گناہگار رو لجہنم دے واللہ دی گناہگار رو تا کافر روی دی دی خو دیر طول جواب دادے چی دا عدت للکافرین ابدا او کم چی گناہگاران دی دا غیب آرکی دا حکم ندے تیار شوی دے کافرانو لا و عدتی ویلی دا دے اعداد ندے او دیکھ دیر مبالغہ دا سخت مبالغہ دا پدی کی بلکل جہنم تیار دے فوائد الآیتین دے دوڑو آیاتونو پیدا دفاع اللہ عن رسولی اللہ دا پیغمبر ندے پاکی وردہ پیغمبر حق دے او کتا سوی ویچے ندے ورش مقابلے ہو کئی دویم فضیلت دا نبی علیہ السلام فصفت دا عبودیت بانے عبد خو اعلا مرتبہ دا غایت الحریت
دریم قران د الله منزل کلام دی مما نزلنا نو څوک چې وایي چې کلام منزل نه دی آیات کې پیرت دی سلورم د الله علوم ثابت شو لکه قران د بر نه راغلی دی نو چې بر نه راغلی نو علو د الله کې ثابت شو لکه دا مذهب د سنت والجماعت دی پنځم د قران اعجازم ذکر شو شپږم تحدیم ذکر شو چلن چوتوي مشرکانو ته اوم صدق د قران او صدق د رسولم ذکر شو اتم بشریت د رسول الله ذکر شو عبد دی ور نوري ندی ویلي بریلانو باندې رد چې غي وای چې رسول الله چې دی درس دی نور دی او بل پیدا دا ده چې چا د قران مقابله کړي نو دا جهنمی دی فتق النار التي بل امتیاز د جهنم دا دی چې دی کې لرګي او خلق دی کې غټي او خلق پکې سوځي بل د کافرو سے لتم ذکر دی چې دی په جهنم ته ورسیږي بل رد په معتزله او چې غي وي جهنم نه دی تیار بل دا دی چې جهنم دار الکافرین دی نو دی کې زم د کوپر دی کوپر مکه وایي چې جهنم ته ځي او بل دا دی جهنم نه په ایمان او عمل باندې ځان بچ کا اتق النار ولو بشق تمرۃ او صدق د قران هم دی چې ولن تفعلوا د قیامت پورې څوک د قران مقابله نشي کولای نو وایي فإن لم تفعلوا كچرهون نکدا کار سورۃ عمران اول نو ایمان راوړی ولن تفعلوا چرن شي کولای اندکه مقابله د قران سره ایندکه به د قران سره مقابله نشي کولای نو څه وکای تخویف فتقوا سان وساتای په ایمان باندې النار دور د جهنم نه التي اخور وقودها چلر کی داغي الناس انسانان دیو پیران دی پیرانی تا بیدار دی والحجار او گٹھ دو گو گڑو دی یا گٹھ چی دی بندگی کڑی دی یا آمی گٹھی او عدت دا جہنم تیار شوی دی لیل کافرین دا پار دا کافرانو جہنم دا کافر تیار دی اللہ من دا پا جہنم واسمشتا دی یا اللہ دے اور تو ہمیں نہیں شوٹنگ یہ دلے اللہ تم تے وساتے وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون د دې آیات عنوان دی البشارة الأخروية للمؤمنين الصادقين بالطرق الأربعة البشارة الأخروية د آخرت خوشالین دي رشتن مؤمنانو لپاره څلور طریقو باندې او دا بشارت موقوب دی په دو شیانو پورې ایمان او صحیح عمل رب دایا د مخ کې سا قرطبی وای مخ کې د کافرو جزا ذکر کړه نو اوس د مؤمنانو جزا ذکر کړي دویم دو قسمه خلق دي یو هغه خلق دي چې یا ایها الناس اعبدوا عقیده نه مني نو دا هغه سزا اعدت للکافرین دویم هغه دي چې یا ایها الناس اعبدوا ما نلدا نو دا هغه جزا دادا چې ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار او دریم قول داده چې د قران عادت داده چې د تقابل ذکر کوي نو کافر ذکر کړي نو صاحب الایمان ذکر کوي الله وی وبشر زیر ورکا بشارت چې ده او بشارت زیر سم راغلی ده او زمي سم ده بشارت بشارت علما وی وی دا فصیح عربی ده او بشارتن چې دې څوک ته خطا وي چې دا خطا دی او څوک یې نه خطا نه دی خو په معنا د جمال او خایص څه دی عربوی بشره بکسا
د دې سمانه دا وای خوشاله ک په دې باندې اشه ولور کنو په دې خوشاله کا دا بشارت کلمه کله مطلق ذکر کیږي دا قاعده یاد کیخه او کله کله دا مقید ذکر کیږي مطلق چې ذکر شي نو البته خیر کې مستعملیږي او کله چې مقید ذکر شي نو البته به دا په عذاب کې مستعملیږي خیر کې مرضی عذاب کې مرضی فبشرهم بعذاب الیم البته بعذاب الیم سے مقید کړی دی بشر المنافقین بان لهم دای مقید کړی دی مفسر ابن عادل وی بشارت ستوی وی ول بشارتو اول خبر من خیر او شر اول چه سڑه خدریگی پی اولانی خبر تا وی بشارت وی وی کدا خیری و کدا چی دا شری او بس علماء وی چه الخبر الاولی الذي يسحر اثره على البشرى اولانی خبر چه داغی پا مخ مانی اثر خکارا کیگی وی دیتا بشارت ویلی کیگی قرطبیم وی التبشیر الاخبار بما یسر اثره عن البشرا اگه خبر تا وی چه پا مخ مانی داغی نصر ازی اثر خکارا کیگی اکثر دا خوشانه خبر نا مخ مانی دیر خ اثر خکارا شی بشارت که چلور شینو تا ضرورت دیه څو سيزونو ته یو مبشر دی زیر ورکوونکې دویم مبشر لهم چې دا زیر یې چاله ورکړی دی دریم مبشر به چې په څه باندې زیر یې ورکړی او څلورم ویم مبشر به چې په څه څه زیر یې ورکولی شي او پنځم ویم څلورم مبشر علیه چې په څه باندې دا زیری ورکړی دی مبشر محمد رسول الله وبشر الذین مبشر لهم مؤمنان مبشر به چې د څه په سبب باندې دا زیری ورکوي ایمان او عمل صالحا او مبشر علیه زیری په څه دی جنت دا دې ټول دی آیات کې دی ګوره وبشر پیغمبره ته مبشر شه ایماندارو ته دا مبشر لهم شو امنوا وعملوا الصالحات دا اسباب دا بشارت شو او دا ان لهم جنات دا مبشرن علیه شو قرآن کریم کی دولسو طریقی بانی اللہ دولسو قومونو لبشارت ذکر کرده دی یو اصحاب الهدایت لے زیر ور کرده دی و هم اصحاب الانابت والا دا په هدایت سره چاکه چې انابت دی الله ته هدایت کوي سوره زمر ولس کې بشارت مخبتین و سده بالحفظ والرعاية چې ځان لارې ساتي حج څلور دېرش کې بشارت هغه خلکو ته چې هغه مستقیمین د الله دین باندې دوله په ولایت د الله په زیر باندې زیری دی دوستای باندې همین سیده دیرشتم کې د متقینو زیری دی بالفوز والحمایا یونس درش پیته څلور شپیته د خایفینو زیری دی بالمغفره یونس یاسین یولس کې د مجاهدینو زیری دی بالرضا چې الله ته خوشاله دی توبه شلم یویشتم کې گنانگارانو تا زیره ده چه گنانگارانو تو باو باسه اللہ بر بند رحمت تو کی هجر نه سولی خشپک پنزوز کی متعینو لزیره ده پا جنت بانه بقره پینزیش کی مومنانو لزیره ده پا شفاعت بانه یاسین درم کی منکرینو لزیره ده پا عذاب بانده نیسا یو سلطت در شل امران یویش کی صابرین و لسیر ده پا صلوات و رحمت بانی بقره یو سل پینز پانزوس اغا خلق چه اللہ پیجنی عارفین چی دی اغو لسیر ده اللہ پا لقا و رویت بانی احزاب و چولیخ کی
دا دولس مرتبه بصائر و سوی تمیز که فیروز آبادی سب ذکر کردی دی ایمان نشرعی ایمان مراد دی نطول ایمانیت تا شامل دی و عمل الصالحات او دا ایمان سے عمل کردی منافق نی چه بد عمل ای بیدا جدا مساله دا من مخ که ویلی وا چه دا سلف و عقیده دا چه ایمان که عمل صالح داخل دی او دا که دری مجیسه دا خودل ته ذکر کرده ده ویده ته ذکر ده خاص وی پس ده سشی نه ده عام نه او عطب چه ده علماء وی ده سنور قسمه ده کل عطب ده مترادفین وی لکه لیس اصد غزنفر یوز مریده وی کل عطب ده متباینین وی لکه زیدون و عمر زید و عمر خیوب النجوده دی او کل عطب ده خاص بعامی لکه من کان عدوان لله و ملائکتی و جبریل و میکالا او کلا کلا عطب دو جوسی پا کل بانه لکه دلتا دا ایمان کل ده و عمل صالح دا غیر سده یو جوس ده معتصله دا دی آیات نا استدلال کئی اغد سوی و حصول دا جنت چه ده دا پا ایمان و عمل صالح بانه ده گورا اللہ دا دو ذکر کردی دی او دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا دا چھ جنت تا تک دا اللہ پا پزل بانے دے Thank you.